نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم صدق الله العظيم سورة حميم سجدہ سلیرشتم پارا ابتدائی آیاتون دی سورت تا سورة حميم سجدوی زکا فحامیم سورتنو کی دا حميم سجدے والدی حميم سورتن کی اولنے سورة مؤمن تیر شو دا حميم سورتن کی دیم سورت کی دا سورت مکی سورت تی دا حجرت اولان دے نازل دی اعتبار دا ترتیبی قرآن سرا دا سورت یو سلوی اختم دی نازلی دو پلحاظ سرا یوش بیتم دی پدی سورت کی شپگر کو ہاتھ سلور پنجوس آیاتون دی دی سورت دا مخی سورت سرا ربط و مناسبت دا دی چی دا مخی صورت پا آخرہ کی صداقت دا قرآن بیان شو دا دی صورت پا شروع کی صداقت دا قرآن کریم بیانی یا دا مخی صورت پا شروع کی صداقت دا قرآن کریم بیان شو دا دی صورت پا شروع کی ہم صداقت دا قرآن کریم بیانی یا دا مخی صورت پا آخرہ کی عقیدہ دا آخرت بیان شی ہوا دا دی صورت پا آخرت کی بہم عقیدہ دا آخرت بیان شی دا صورت اولنے رکو پدے رکو کی صداقت دا قرآن کریم بیانی کی دا قرآن کریم دا نازل دو مقصد بیانی کی دا کافرانو قباحت بیانی گی چی دی دین ایمان زکن قبلی چی دا دوی زرنو باندی پردی لگی دلی دی گوگنو باندی پردی دی دا دی پاپلنو باندی پردی دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فریضہ بیانی گی چی دوی تقوایا چیزد اللہ جل شانہو دا طرفنا تاست پیغمبر راغلیم او دعوت دا دی تاست درکم چیو اللہ پاک کو منی دا اللہ پاک نبخن اغواری دا شرک نزان اساتی دا حلاکت چیز دی بیادہ مشرکانو کفری عقیدہ ذکر کی گی چی دی اخیرت نمانی او شرک کوي بیا د مومنانو نتیجہ بیانے گی چی دی تبا نختمی دن کی نعمتنا او بدلی اللہ پاک برکی یو پیرا مشرکان دا مکی بیت اللہ شریف سرناستی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدا ناستی دا اللہ عبادت کی بیت اللہ شریف سر کافران و سرداران ناستی پدے سرداران کی دوی مشر سردار ابو الولید عطبہ ابن ربیعہ چی پا بدر کی دا مردار شویو دا کافران الوی سردارو دا دی اقبل ملگر توی زورزم دی سڑی سر لگی خبرے کم چرتا زمنگا خبر امنی دی ملگرو وقتی دیر خدا تول دعوت ورکا نصیحت وطو کافران سردار راغی نبی علیہ السلام توی بچی تا سرزسو خبر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے دخبل کفری دین دعوت ورکو و تے گور چتر آغلی ستانا اڑان دی دا خلق ٹول پہ اتفاق باندی او
تا چې مهنت شروع کو خلق دې دوه ډلې کړل صدیق د ځان ملګري کړل او سستانه خلاف د اختلافات تا جوړ کړي زمونږ دغه خدایان دي ته زمونږ خدایانو پسې باندې ردې وې خبرې کې دیوتی زمونږه تا ته د څو خبرو دعوت درکړو که چېرې ستا مقصود مالداري حاصلولی دومره مال به موږ تاله راجمع کړو چې په دې عربو کې به ستا د مقابلې څوک نه که ستا مقصود مشري وي نو موږ ټول عرب به راجمع شو تا به خپل مشر ومنو ستا د حکم به موږ پابند وي او که ستا مقصود نکاوی نو موږ به تاله په عربو کې چې ټوله دنیا کې عربو کې کومه ښایسته زنانې هغه تاله موږ په نکاح درکړو او که ته مثال بیماري د جناتو یا د جادو بیماري موږ به تاله دم وکړو خو لہذا دا کم کار چې د شروع کړی دا کار دی بند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائے استا خبر ختم شو بالکل خبر میں ختم شو نبی علیہ السلام و فرمائے زما خبر وہ اس لگی وہ بالکل وایا نبی علیہ السلام دا سورت حامیم سجدہ شروع کو او د دې د ابتدائی 12 آیاتونه ولستل او چې کله فإن أعرضوا لرا ورسېدو یا لسم آیت د کافرانو کې مشر نبی علیہ السلام د په لاس کې خود چې باس باس نو وایا دین بعد لا ملګرو ته پلار چې را روان دي د کافران خپل منس کې وای سړی خو هغه شان نه دی را روان سړی بدل شوی چې څنګه زمونږ د مجلس نه تللی وغه حال اوس نه دی بدل شوی دلته چې راورسېدو د نبی علیہ السلام د مجلس قصې ذکر چې د خبرې منګورې دي دا خو نه جادو دي نه جنات دي نه د دنیا کوم لالچ دی دغه ناشنا خبره دا خو د انسانانو خبر نه ده چې کوم آیاتونه لوستلي وي دا خو د خبرې خپلې نه دي دا خو ډېر عجیب خبرې کوي لہذا د ته جادوګر وایي مو ته شاعر وایي بس پرېږدي زما مشوره ده که ما مشر منې او زما مشري تسلیموي دی سړي ته سم وایي که چېرې دی مشر شو خلکو ومنو نو زمونږ عزت دی او که خلکو نقصان ورکړو موږ تاسو به اخلاص شو خو باقي دی سړي نه قلار شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا یادو چې د پسې سوای ما خبره چې ختم شي دی ملګری ګوره کنه زمون په دې سړی جادو کړی دا وګوره پتا یې جادو کو زګه دا خبره تکي دا د مشرکانو د مکی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره حالو هغه آیاتونه چې 12 اولستل هغه د دې صورت ابتدایي 12 آیاتونه نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم حامیم الله پیږي پمانا د دې حروف باندې تنزیل من الرحمن الرحیم نازل دل د رحمان رحیم ذات د طرف نه دی کتاب دا قرآن کتاب دی فصلت آیاتو چه واضح دی دی آیاتنا قرآن دی عربی دا عربی دی لقومی عالمون دی قوم دا پارچ غیب فیگی بشیرن زیر ورکون کی دینیکانو تد جنت ونذیرن او یر ورکون کی دی کافران لرا دا جہنم اعرض اکثرهم فهم لا يسمعون پس دی ارادو اکثر دا دیو پس دی نوری دا دین خبرات چی قبولے کی
وقالوا ويدا مشركان قلوبنا في أكنة زمن زرنا پپردو کی دی مما دا خبرنا تدعونا إليه چه تمنگ غیر ترابلی زمن زرنا بندی ستا خبر پمنگ سر نکی وفي آذاننا وقرن زم پغوگنو کی درندوال دی وگن مبندی سنو ومن بيننا وبينك حجاب زمن دوستا درمیان کے پردہ فعمل پس تعمل کو اننا عاملون بیشک منگم عمل کو تخبل کار کوا من بخبل کار قل تو فرما انما انا بشر مثلكم یقینا خبر داد بلنا دا انسان یم پشان استاسو یوحا الی ما توحی کولیش انما الهکم اله واحد یقینا استاسو خدای یو دی فاستقیموا الیه اللہ پاک تاسو توجه کوي واستغفروا دي الله پاک نه بخنه وغواړي وويل للمشركين او هلاکت دي د مشرکانو کافرانو د پاره الذين مشرکان کسان لا يؤتون الزکات چې دي زکات نه ورکوي هم بالاخره هم کافرون دي په آخرت باندې انکار کوي ان الذين امنوا وعملوا الصالحات بشکا کسان چې ایمان وروړو عمل وکړي کې لهم اجر غیر ممنون د دې لپاره بدلی دي نه ختمي دن کی واخر